سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک ذکر ہم شروع کرو. ما در طویلی چھے کل نبی علیہ السلام تا اللہ حکم کو، یا ایوہ المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر، دا آیتونه نازل شنو نبی علیہ السلام د ایمان دعوت شروع کړه. او ما وی په خزو کې لومبه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها مسلمانه شوا، او په بالغانو سالو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مسلمان شو، او په لکانو کې چې کم نوجوانان لکانو نو حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو. حضرت علی رضی اللہ عنہ تا چکل نبی علیہ السلام دا ایمان دعوت ورکو، وی دا خدای پیغمبر کلم، او ما تا اللہ یو حکم کرنے دے، یو نوی دین را کرنے دے پدے قریشو کے، او داری که دیو اللہ عبادت بکی او ما بدا اللہ رسول منے. رنبی حضرت علی رضی اللہ عنہ لگ یو پوٹے سوچو کو، وی داخو نبی دین دی داخو مخ کے دلتا نو، مال لگ یو پوٹے مقرا کا. وی ولی مقرا نگوانی، وی پلار سرم سلا کوم چے بو طالب دی. نبی علیہ السلام متو فرمائل وی نا دا خبر بخورینا، که پلار دا سلانا بغیر دا ما مرگره که گی خودی را خدا زد آقوانم چی دا خبر خوره نشی، ما تل اللہ دا دی خبری دا پورا خورولو حکم نده کنه، نو که پلار سر مشوره که نو بیا خیر دی دا ما مرگر تیا مکاو. اگوی خیر دی و مقرا که پلار سر مشوره نکوم خلک صبر راتاو که ویدی را خدا، نو دا شپی سوچو کنو سار راغی نبی علیہ السلام تا که ناستو، وی ما چه کم سوچو کو فکرو کو نستا دا دین رشتو نخکاری زستا مرگری که گم. نو پا نوجوانان و علکانو لکلون بی حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو. پیوزے کی نبی علیہ السلام مبارک منسکاو دا مینا پا یو میدان کی سہرا کی والی سے بموسر دے، حضور پاک دا نبوت نمخ کی بمخپل عبادت کاو، تاسو تماویلو پا غار حرا کی عبادت کاو، او چکل پیغمبری ملو شوا نبیا بے منس کاو. علماء پا دیکھ اختلاف کئی کہ دا من نبی علیہ السلام سو سو رکاتا کردے و سو منزنے کردے. قرآن شریف کے اللہ فرمائی اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس، دشپے منس قائم کا. او بل ذکر رازی فسبح بحمد ربکا بالعشی والابکار، سبا و بیگا دا اللہ یاد کا دا اللہ منزو کا.
او بل جای کی راضی اقیم الصلاۃ طرفی النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات صار وما خامن زکو د شپې منزکا. نو بعض علما وای چې دا پنځه منزونه خو په معراج په شپه فرض شوی دی، معراج خورستو شوی دی، خو دا معراج د شپې د پنځو منزونو د فرضیت نه مخکې به نبی علیه السلام منز کاو چې کله پیغمبری میلاو شوا. او په مسند د احمد ابن حنبل کې یو حدیث دی او په مضبوط سند باندې نقل شوی دی، هغې کې داسې دی چې جبریل علیه السلام یو ځل راغی او په دې پوندې د ځمکې له یو غزار ورکه، نو د هغې نه د اوبو چینه را پیدا شوه، اوبه را ووتې. نو یې اودس یې وکړه او ماته یې چل وښو چې داسې به اودس کوې، او بیا راته دوه رکاته منځ وکړه د مانځه چل یې راته وښو. دا د نبوت نه فوراً پس د معراج نه ډېر مخکې نو اودس چل یې م راته خولې دی او د دوه رکاتو منځ چل یې م راته وښو. نو نبی علیه السلام به سار او مازیګر سار به دوه رکاته منځ کاو او مازیګر به دوه رکاته منځ کاو او د شپې به م عبادت کاو. اوس دا د شپې عبادت او د سار دوه رکاته او د مازیګر دوه رکاته دا پې فرض و که نه؟ نو بعضې علما وایي او د پنځو منځونو نه مخکې دا فرض و، او څوک وایي چې نه فرض پینو مستحب و. نبی علیه السلام ته اختیار و، لیکن غوره دا ده چې ویکه که نه کوې نو فرض در باندې نه دي، او د معراج په شپه بیا پنځه منځونه فرض شوي دي. نو حضرت علی رضی الله عنه ورسره منځ کاو، نو د پلار ابو طالب تیر شو. نو علی صاحب داسې ورپېد چې خدای پلار به مې راته څه وایي. نو اواز یې ورته وکړ بچې دلته راشه، وی دا څه کې څه چل دې کاو، کله دې په کونډو لاس کېښود او ټیټ شوې او کله به پاسې دی، دام څه کول؟ وی دا زما د تره دا زوی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای یو نوی دین ورکړی، او دی وی چې زه د خدای پیغمبر یم، او ما ته خدای پاک دا حکم کړی چې دا منځ کوا او ما یو ګڼه. نو بابا د ده ملګری شوی منو، تا سره مې سلا نه ده کړې خو د ده ملګرتیا مې کړې ده. ابو طالب ورته وایي وایي ښه دې کړي دي بچی، د دې تره دا زوی دې ما د ماشوموالي نه پېژندلې دی، او ما پاک دا خبرې واورېدې نو پوه شو چې کاکاجي مې هم جوړ مسلمانېږي. نو ورغې ابو طالب صاحب له هم د اسلام دعوت ورکړ، وایي کاکاجي ته زما ترې لکه د پلار پشان او تا کړی، ما له خدای یو دین را کړی دی، ظاهر کې تاسو ته نوې ښکاري خو نوې نه دی، دا د ټولو پیغمبرانو هغه دین دی، او دا هغه دین دی چې د ابراهیم علیه السلام دین دی، او په دې دین کې د مسلمان ډېره پاکدامني ده، او د دې دین حصه دا ده چې زه به د خدای پیغمبر یم او الله به یوي او خدای سره به شرک نه کوي. نو کاکاجي تا له دعوت در کوم زما ملګری شه. ابو طالب ورته وایي چې نه ملګری کېږم دې نه، د پلار نیکه زوړ دین نه شم پرېښودی، په دې واره مه خفه کېږه، خو مدد به دې کوم، داسې مدد به دې کوم، کولاو خپل کار کوه او خپل عبادت کوه چې څوک درته رانږدې به م نه شي، زه به دې پوره مرسته کوم. نو علي صاحب ډاډه شو چې ځکه بابا مې ملګری نه دی او مسلمان نه دی، خدا زما په دې دین خوشحاله دی. او بیا د علي صاحب یو بل لور دی، حضرت جعفر، دام د ابو طالب زوی دی. هغه هم یو ځل نبی علیه السلام سره په مانځه ولاړو، نو ابو طالب بل آواز ورکړ وی بچی دا دې څه کول؟ وی دا د تره د دې زوی ملګری شوم، د ده دا دین مې قبول کړی دی. وی بچی ښه دې کړی دی، د تره زوی دی، د ماشوموالي نه ماته معلوم دی، او دا دین یې ماته ښه دین ښکاري، ملګری شه دی به دې چته په غلطه لار نه بوزي. ابو طالب یو څو شعرونه ویلي دي، یو شعر پکې دا دی: ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا. وما تخبط ذا إذا محمد صلى الله عليه وسلم دين بطول دينونو كي بهتر دين دي. ناو إلا تخم معلوم ذكا دا كور بندو چه كم ماشوم دا سر ماشوم لويشي آغا بند تخم معلوم. نو دي خود پلار نو دا حضور پاک ما دا تمخ كي ويلو، نا
ابو طالب سره ماشوم لوی شوی دی، د هغه برکتونو د ډوډۍ د برکت او نور برکتونه هر څه ورته معلوم. خو قسمت کې ایمان نو، مسلمانی په نصیب کې او په قسمت کې نه. نو په هلکانو کې لومبی حضرت علی رضی الله عنه مسلمان شو، او په ځوانانو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لومبی مسلمان دی. او حضرت ابوبکر صدیق عجیبه ده ګورئ رونو، دی چې څنګه نبی علیه السلام دعوت ورکه فورا نوی وی نور خبر براتنه که دلائل براتنه وی دا اللہ رسوله، یو تپوس بدنکوم خورستو دلائل بناوی، بس زما دوست او زدی در دیر نیز دین پی جنم او چه تسوی زدی مرگری. خدای رنبی مسلمان کله چې حضرت ابوبکر صدیق دا مور نه پیدا که دا نمور وی ما دا یو غیبی سری و آواز وارید چه ابوبکر کله پیدا شو، یا امت الله بالتحقیق ابشری بالولد العتیق، ای دا خدای وینځې یقین او تحقیق سره دا خبره واوره، یو پاک زوی خدای درکړه د هغې زیر قبول کا. ابوبکر ورته یاد، یو پاک زوی خدای درکی د هغه زیر د هغې زیر قبول کا، اسمه فی السماء صدیق، اسمان کې به دې فرشتې د صدیق به نوم بلي، صدیق به ورته وایي، وبمحمد في الغار رفيق، او ده محمد صلى الله عليه وسلم سر بدا غار مرگری بي. نو صدیق و تا دیر وجو نوی، یو وجه دادا چه سنگ نبی علیه السلام دعوت ورکو بی ده چون و ده چرانا، بی ده تپوس و ده پختننا، بی ده سوچ و ده بیچارنا، فورانی پا نبی کریم صلى الله عليه وسلم ایمان رو دی. او دی وی وی دا نبی علیه السلام سر زما دا ما شمالی تعلق دو کالت حضور پاک مشروع دی، دا اتو دیر شو کالو چی دی مسلمان شوی دی، دو کال حضور پاک ندی کشر دی اغت مشروع دو کالا. وی ما یو دو واقعی لی دلیوی، ما تا پتا و چی دا سبکی گی، وی یو زل پا یو تجارتی قافله که تلیم بحر، وی واپس پا قافله که را روانو، نو قافله خو به پیاده راتلا او په زنګلونو په بایابانونو کې به روانه وه، نو وی زه څه کار پسې د قافلې نه جدا شم چې رالم قافله رانه تلې وه. ډېر پریشانه شم چې خدای اوس پسې کېږي، قافله ما نه لاړه، لار لرې د څاروي راسره نشته او ما ته لار هم نه ده معلومه. وی قدرت الهي داسې وکړل چې وریځ شو، باران شو، زول شو، طوفان شو، یخنی شو ډېره زیاته، او زما چې څومره سامان وه ټول قافله کې ده رپېدم داسې د یخنۍ نه د هوا نه، او یریدم هم چې خدایه په کومه لاړ شم. وی شپه شوه راباندې تیاره شوه، بیابان ځنګل دی، حیوانات شته، غله شته، ډاکوان شته، زمري شته، وجود مې د یخنۍ نه رپېږي، باران دی سشته، سامان نشته، څاروي نشته. وی د لرې ځای نه مې یو رڼا ولیده، ما وی چې دا رڼا کم زیاده دلته به خامخا بادي وي، ځکه رڼا بغیر دا بادی نه ني، خو چا به اور بل کړي. دا برونو قانونو چې پخوا به دی هر کلي کې به یو لوړه آبادي جوړه کړې وه، او په هغې کې به اور د شپې بلاو، هغې ته به منار وی د اور ځای. دا اوس هم چې زموږ په جومات کې دا خلک مناره جوړی، دا اصل کې منار دی، اوچت ځای ته به منار وی، ځکه دا به د اور ځای، پکې به اور بلاو، دا به دې له اور بلاو چې که قافله په لاره روانی نو زموږ دا اور به وویني، نو دلته به راشي، دا به د دې نښه وه. نو قافله چې به راله دی به ورسره تجارت وکړه، څه به یې ترې واخېستل او څه به یې پرې خرڅ کړل، ځکه ټول روزګار به یې په قافلو په تجارتونو. وی ما چې اور ولید مې چې دلته خو چې تکل شته اور خو هسې نه بلیږي، نو هغې پسې ورغلم. وی چې ورغلم نو هغه یو عبادت خانه وه، یو آبادي ده، او زه د هغې دروازې له ورورسېدم، دروازه مې وواله، شپه ده او باران دی، یو سړي د دننه نه څوکیدار آواز راکړ، څه چل دی څوکې؟ ما وی چې زه مېلمې ما ته ورلرې، وی مونږ خو ماښام دروازه بنده و سار کولاوه، ورنشه کولاوه. وی ما ورته د خدای روی مرک مخکې که چې د خدای دپاره مسافرې،
یخنی میکیگی باران دی او قافله رانه لانا او د قریشو د مکی بنده ما د مکی د خلقو بخلقو قدر آغا وقت که مکاو لکه دا خلق با بیت الله لحج عمره لانات نماوت واسطی مخک کلی چیز دا مکیم او مسقافله رانه لانا سامان پاگی کلا او یخنی میکیگی دا شپی زینیش دا خدای دا پار دروازه کلاو کا وی سلی نکلاولا خو بیا یو بل سلی را غی اگه دا بر نشون تیرانا را مخامخ کلا وی ما تیوی دا کم زی میکی میل میم دا مکی سو کدار تیوی ورو تکلاو کا وی دروازه را تکلاو کلا او یو کوٹی تی بوتلم اوری را تا بلک گرم اکلم او سادرون را بانده وا چول او دوده را بانده و خلا او دیر زیاد زمه ایزتو که دا سی ایزت زمهو که چه لکه خنیز دیر دوستان می یا مخپلوانی دیر تسلیم راکل چه غم مکوا ایس فکر چه اونه که منگ با دی قافله سر مرگری کو مکیه تا با دیو رسی ایس غم چه اونه که لار با دا تا برابر کو او خپ اتمینان شپتی راکلا وی مولیم کلم او گرمیم کلم او اغی زمانه که چه دا ملاس دی کم سامان و اغی براکل او خخش پا می مزیدار گرمتی رکو وی سار وقتی پاسولم چه پیسولم اقا سلی را غیقا چه زمام المستی کلیوا او دا دی عبادت خانی مشر مولاو اقا سلی را غی وی ما تاوی چه رازا او وی ساری را باندی بیا خ مزیدار دوڑه خوانا او مول اکلم وی زمام دا عبادت خانی سیلی را باندی شوروک دا زمانگ عبادت خانه دا دی سایانو چی ده عبادت خانی سیلی را بانده شروع که وی او کوٹی تی بوتلم وی پا کوٹا که چی میو قتل حیران شم خدای خوبی نم کدا وی خدا وی پا آقا کوٹا که ده کانی دری بوتانو وی چی ما بوتانو تاو قتل نو ده آخی طرف تا بود زماو زما شکلو تو نا چی ده خوزی ما او دمیست چی کم بوتو نو آقا دا نبی علیه السلام نومی واقش که دا خود محمد بوتو صلی اللہ علیه و سلم دا دا نبوت نمخکنه خبری دا لکانه خبری دا او گس طرف تا بوتا چه میو قتل نو دا منگ پا کلی که اوالک تا چه نومی عمر ده دا دا غبوتو دا غبوتو حیران شم چه خدایا دا دری بوتان دی جور کلی دی او دا منگ لی دلیم نیو دا سنگ جور کلی دی او دا دری سنگ جوڑول پا دی کوٹا که وی زاغ سلی تا گورم ارا تا مسکی مسکی گوری خدای خوبی نم کوی خدا وی ما تا وی چه ولی می چه حیران شم وی چه دا بوتان دا چه دی پیجلی ای می چه آو دا سوک تی دا خی طرف تا خو زمان دی زمان ریزین دی زمان نران چر سر ایخ پل تصویر پیجنی که دا میانس که دا چه دی دا زمان پا کلی کی اولک دی اونم محمد دی صلی اللہ علیہ وسلم او دا گست طرف تا دا چا دی دا زمان یو بل دوست عمر اینم دی رازت قصد تکو وی ما دا آقا پادرین تا پوسو کو چی تاسو زمان دا بوتان جوڑ کری دی دا مولی جوڑو او تاسو من لی دلیو چی زمان بوتانم جوڑو وی نا ما خو تاسو من نی لی دلی نو دام سنگا جوڑ کرد او ولیم جوڑ کرد دی که سفل سفل وی اغوی که زمان پا کتابونو که دا آخر زمانی دا پیغمبر او دا آغا دا مرگرو ذکر دی او دا پا کی دا آخر زمانی دا پیغمبر پورا نقشه دا زمان پا کتابونو که نو دا مون دا خپلو کتابونو نا دا آخر زمانی دا پیغمبر بود جوڑ کرد دا آغا نقشه لی دلی مونه دی چه سوک دی دا را تا لیدلی نده غیبانه دا کتاب دا نقشه نم دا بود جور کرده او دا اخی طرف تا و دا اغل انبه خلیفه او دا گست طرف تا چه دا چه بود تی دا بید دویم خلیفه او تاسو منگ لیدلی نده دام دا خپلو کتابونو نا دا نقشه رسی رو دا بودانم جور کرده دا مارونو او تاسو پا دی سوچو که چه نا لیدلی سوک دا چه نقشه جورو بشی نقشه خود ار چه دا دوست پیمی او دا دوی سترگی دی او دوی غوگونه دی او دا یوی خلده ده او دا ارچا دا غیو سر دی او لاسون او خپی او خیطه ده نو چی لالی دلی سوک نقشه کم زی جورو لیشی او که لگه پوزه ده نغطش و نقشه بدل نجو یا که پوزه لگه ولش و نقشه بدل نجو
یا کسترگی لگی وڑی غٹی شوی نقشہ بدل شو طول خلق یو شان چی چاسترگی غٹی چا وڑی دا چا پوز دا غٹی چا وڑا دا چا رنگ یو شان دا چا رنگ بل شان نور اگا نقش خو یو شی دکن نو چی نالی دل یو انسان دا چا فوتو جوڑی او بود جوڑی اندازه و لگوی چی دا بی سمر صفت پا کتابونو کی ذکره دا بد پورا ذکره دا این چونو پتا دواتا چی دونه دا سی پوز دا او قرآن شریف که اللہ تعالی فرمائی گوره دا دا زانم در تنویم اللہ فرمائی والذی ارسل رسوله بالهدا و دین الحق یظهره على الدین کلیه و کفا باللہ شهیدا محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل دا یو صفت ذکر کرده دا نبی علیه السلام او دا اغا دا مرگر و یوسو صفتون دل تا ذکر شوی دی که دا با دا کافر و پا حق سختی و دا مسلمان پا حق بنرمی او پا دی تندو بای دا سجدو نخ موجودی بای دا تندو دا سجدو نخ دا که دا دی تندو نبای دا عبادت رناغان اخکاره کیگی او دا صفت پا تورات و پیج کزر عین اخرج شد اهو رستی او بل بسال ورکی نو دا خوی دا اوصافو نقشه دا پا کتابونو سابقه و مخکنو که خود شکل نقشه ام پا کتابونو سابقه و کشتا وی ما تاوی چی تا بی لنبی خلیفه او دا عمر بی دویم خلیفه یوم داد آغا نواره در وی دویم حضرت ابو بکر صدیق وی و یوزل یو قافله که شام تا تلیو پا خصائص کبرا که سیوتی رحمت الله نه دا واقع نقل کرده او دا دویما ابن خلکان دا رنبه نقل کرده دا پا وفیات العیان کی وی چه شام تا تلیم یو زل نو پا شام کی ناس تو یو سره را گی مونگ دا سه قافله که ناس تو تجارتی وی اگه سری ما تا نیغ نیخ کتل وی لال کتاب را واقش وی کتاب تم گوری و ما تم گوری وی بیا ما تا را گی که ناس تا وی ما تا ویستاسنم ده ما چې زما خو پلان کې نوم دی د چا زوی د فلان کې د کم قوم سره د تعلق دی د فلان کې قوم بنو ته او د قریشو د کم ځای د مکې وی یره یو کار وکړه دارون دې راته لږ وښایا وی مې چې زما پرون څه کې زرون چاته نښې وی زما پکې غرض دی دارون دې راته وښایا دې کې مې غرض دی وی مې چې زرون نښې وی خلق وی چه تانا پیسه دیو خواه وطا وی رون می وطا و خواه نو دا ما پا دی رون یو تور داغو وی ما تا وی چه بس ما خپل کتابو کت او تا دا لقشم یو کتلا تا با دا آخر زمانه دا پیغمبر اونو بی خلیفه ای بس غلیش من زمانه تیره شو نو چه کم وقتی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لنبی علیہ السلام دعوت ورکر چه ایمان رونا نو حضرت نبی ابو بکر صدیق و تسوی حضور پاک دعوت ورکی و تسوی وی سیب بی تپوس در ماندی زم ایمان دی بی تپوس خوستا دا پیغمبره و دلیل امراتا و خواهی یو نخ دا دلیل دا دیر پارا نه چه کده او خواه ایمان راولم او کده او نخ خواه نراولم نه ایمان می راولم اسی دلیل دی سنه وی حضور پاک راتا و فرمائی چه پا شام که فلان کی پادری ستا پرون کم داخ کتلی و داز ما دا پیغمبره دلیل وی ما و تال نومه نی رونا گوری دا دا غیب و علم نره چه پا دیت خزان خبر که دا معجزه دا دیتا معجزه وی معجزه دیتا وی که دا پیغمبر دا خلینا یا دا لاسو دا سه کار خکارشی چه اقل پاقی که کار نکی او دا عادتم خلافی دیتا معجزه وی موجزه چه کلا خدای و غواری نو کیگی چه خدای و نغواری نکیگی او دا غیب و علم ار وقت که سری سر چه چه تا دا علم اینو ار وقتی یو علم چه سرشتنو اغا ار وقت غصر آغا علمی چه دی بیداری او سلیوان توب پینی او موجزه چه خدای کلا و غواری وی کلا چه خدای و نغواری نی دل تا خدای و غختا نو دا غیب و یو خبر دا نبی علیہ السلام ورکو او بل دے که دا عائشی صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نامیل رکشے بے دی پا بخاری شریف کی حدیث تے
عمل تروک شوی او بنشتا په سفر. نو صحابه کرام د مانزه وخت راغی وخت په تیرېدو دی او بنشتا. نو صحابه ورغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته گیله وکړه وی دا عائشه ته وګوره عمل تروک شوی دی. نو وی دا د ابداه نبی اوس خلق عمل پسې ګرځي او اوب نشتا من سر بس کو ټول خلق چاس اوب من سر نه دی علاقه کې وبشته نه مشکونو کېشتا. نو عائشه صدیق وی حضرت ابوبکر راغی او دې په دې تش کې واله چې دا خلق دې سار کړي تا ولې میل روکاو. او وی نبی رسول سلام زما په پتون د پاسه سر خې او دو وی لقې دې نشم چې خدای کلقم نبی رسول سلام برا وی خشي وی دې کړه ته مو آیت نازل شو وی بیا خلق وی ابوبکر ستاسو نه خدای امت ته ډېر لوی خیر رسول دی. دا د عائشې نه کامل نه وی روک شوی او مونږ ورپسې ګرځېدو نه نو دا آیت د تیمون به نه وی نازل شوی. وی خیر په عمل پسې وګرځېدو پیدا هم نه کړو وی په کوم اوښ چې به زه سورېدم وی چې اوښ هم پاسو عمل د اوښ لاندې پروت دی. نو که علم د غیب مستقل د پیغمبر علیه السلام سره وی نو د دې عمل پته به ورته لګېده که به ورته نه لګېده. دا خو ورته پته وه کنه یا بیا دا قرآن نازلی دو تا سا ضرورتو فارس با تا معلومو. بعضی مسئلو که بخلکو تا پوسو که نبی علیه السلام باوی صبرو که دا قرآن دا نازلی دو انتظار بیکو که قرآن با نازل شو نو خلکو لبی خبر ورکو. نو دا کم خبرو نه چی نبی علیه السلام دا غیب ورکلی دی نو دا دا علم پا پوزیشن نی دا دا موجزی پا پوزیشن دی. دیتا معجزه وای معجزه دا خدای په اختیار کی دا پیغمبر په اختیار کی نی. کله چې خدای غواړي نو صادره شي چې ونه غواړي نو صادره دی. نو اغا دا شام پادری چې ستا په پرون کم داخ کتلو دا قزما دا پیغمبر نه دلیل رو حضرت ابوبکر صدیق له خدای ډیر لوی برکتونه ورکړي ډیر لوی برکتونه زمرا برکتونه او ده حضور بس فورا نبی علیه السلام ته اعلان کی دا الله رسول ابوبکر ستا شده ستا دی بس ستا غلام او دا ابوبکر چه سمر مال دی دام تا تا وقف دمر ملا او یو زلی وی یو سیس کی پریشانه یو ارمان میری چه اغا پورا نشو ادا دی ارمان که زما جیب پیغمبر علیه السلام خپل جیب او گنن سخه بی. نبی علیہ السلام چی سوی زور کو مال طول مال ور توقف کرده دی خو که زما جیب خپل سو چی لکه سری ست ضرورت سی نو خپل جیب تلاسو مندی پیسی رو باز. نو چی دقسی نبی علیہ السلام دا خپل جیب بزی زما جیب تلاسو مندی رانو نگواری چی راکا چی او نگواری او چی زناستیم چی زما جیب کی لاسو مندی لکه سری چی خپل جیب کی لاس مندی و پیسی ترو بازی دارمان می پلده چی داسی وشی نو سخ دمر من محبت حضرت ابوبکر صدیق حضرت خدیجه حضرت علی رضی اللہ عنہم مسلمانان شو او پالکانو کی آزاد مرای او زید ابن حارثه چې کم پیغمبر علیہ السلام په زیوالیم نیولیو او ماشو میری کلو اغا مسلمان شو او پا آزاد وینزو کی ام ایمن مسلمان شو رو رو پت اسلام خوریگی پت. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ خدای مسلمان کا او سنگ مسلمان شو دی وی وی ما پا مکم و کرمه که در عقبه ابن بی معید گر چیلی سرولی وی نبی علیہ السلام دی حضرت ابو بکر و سر دی مرگری و سر دی وی ما توی لک پیرا بانده اس کا وی ما و توی چی زخو امانت گریم او دا گر چیلی زمان دی دا گر چیلی دا بل چی دی سیر نو زخو پیدر بانده نشمس کری وی خی او دا سی گرده چه اغا بلکل اوچه یو پی پکی نی اغرا که چه منگه زان لولشو ایماو تو چه اوچه خدا دیری پکی اوچی دی دا پیو درک پکی نلگی بلکل اغراغی دا تی اجازت تی دا پیو والا خونه دا چه مالک تا نقصان رسی نو یو اوچه گره می والا راوستا نبی علیه السلام دا وی پیغمبر علیه السلام دا اغا اوچه گره پا اغا غلاز بانده لاس مبارک وال او پتو یه لاس وال اغا دا پیو ندک شو دام معجزه ده اصلا دام ده اقل نبار خبره ده ایتا معجزه وای دلتی چه خدای و غالی ده پیغمبر پلکه و آچه یه کاروشی غلان زی ده پیو دکشوا او زرزر اول شلا او منگم پیوسکل اگویم پیوسکل
نامی پستر گولی دلا او بیا هغه غلاز باندې لاس مبارک راخ کل نو چې سنگ مخ کې اوچا و مخ قص شوا وی مالی دا ایمان دعوت راکو وی میں چی بالکل منم ستا دلیل دا پیغمبره میولی موجوده دا پیغمبر دا پیغمبره دلیل ستا دلیل دا پیغمبره میولی بالکل در باند ایمان راونم نو ایمان ز مسلمان شم خود پاک ایمان ور نصیب برا چت باندی رونو در خوری دی زیشتا که لان دی زیست چاته نی نو برا چت باندی و خیلی برا زیشتا نور صحابه کرام لکا حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دیوی وی علاقیت تجارت لتلیم بسرائی وناقو وی چیغ علاقیت لالم نوی علتا که یون پادری و دا پخوانو کتابونو وی تاسو که دا مکی سوکشتا نوی ماو توی چی او دا مکی وی خا یو خبره می مورا مای چی سه خبره دا ویستاسو پا کلی که ولکت احمد شتا میچه احمد خونی شتا ویده پلار نومی عبدالله ده او ده نیکه نومی عبدالمطولب ده وی میچه ده نوم فا احمد نره محمد ده وی محمد ابنم ده و احمد ابنم ده صل الله علیه و سلم ویچه خانو پا دیم وی بس رالب مکیتا تجارتی قافلو خو بروازش پیریر لگی دنی وی ما کلی که تپوسو که چیس ناشنا مسئله خونه دا پیخا وی یر ناشنا خو بلا نشتا و دا عبدالله از بی فلان کی دا پیغمبر دعوه کرد وی می چی ما تا یو راهب دا قصه اکلا وی ورلم دا نبی علیه السلام پلاس که ملاس که خود خود پاکی من را نصیب بل یو صحابی دی حضرت طلحه ابن عبید الله اوی خوب میولید دریش پی پر لپسی می خوب بولید که تور تیاره دا او پا دی تور تیاره کی او خشتخ کل اسپومی راخ کارش و غرانو کی چه میو کتل پا غیران که بو بکر ناسته او علی پک ناسته او بی بی خدیجه پک ناسته دا اوی زم ورالم غرانا که ناسته وی دا خوب می دریش پی ولید نو حضرت ابو بکر سر دوستانه وا اغلا ورغی چی ما خود داسی خوب ولید وی خوب دی تک لیده دی دارانا دا نبی علیه السلام دا نبوت و دا پیغمبره رانا دا او ما و خدیجه و علی پکی زان دن نکره دی او تم پکی خدای را دن نکره دا زم مرگری شی ایمان رولا نوی زی مرگری شم ایمان می رولا مسلمان شم بلی او صحابی دی حضرت خالد ابن سعید ابن العاص اوی ما خوب ولید یو لوی خندق ده و کنده ده و ارده پکه نو پلار میرالی او خندق تا میور غردهی او نبی علیه السلام ولار ده اغا میتراکاگی پلار میور غردهی نبی علیه السلام میتراکاگی نو حضور پاک تی بوت لم ریخ کم ته نو حضرت ابو بکر صدیق ته الوی وی داس خوب میولید وی نیک بخت مسلمان شا ده خندق جهنم ده و ارده او پلار ده کافر ده اغا ده ور غردهی او نبی علیه السلام دی بچکی نو ای ورلم خدای پاک ماتم ایمان را نصیب حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ وی ما خوب ولید او ای دا پخوانو کتابونو نا تا پتم لگی دلی وان او پتم لگی دا چی مکه کی او سلی دا نبوت دعوام کردی دا نو ما رو رو لیگ دید بنو غفار قبیلی و چی تلال شو مال معلومات والا وی چی رور ملا وی واپس راغی وی چی را مکه کی ولک دا پیغمبره دعوه کردی دا او دا دا خبری کئی وی می چی پورا خبر دی رو نورو لگه دا پخپل زم وی پخپل لالم وی چی لالم یریدم چی اسی نه دشمن لی پا گوتو ورنشم
نو بیت اللہ لخ بخلق راتل ناس تم ما خام شو نو حضرت علی راغی ما تیوی چی میل ما مسافر میں چی او وی رازا ما سر روڑے لہ وی کور تے بوتلم روڑے را باندے خوڑا نا غصو یا نماز سو یا ریدم یا سینا را دا نبی علیہ السلام دشمن چیتے نی وی سار بیارا لم بیت اللہ کے ناس تو ما خام شو وی بیا علی سے ابراغی چی میل ما تا تا جو خپل مراد لا ندی ملو شوی میں چی نا وی رازا دا نبی علیہ السلام دے قوم بدلی میل منو خدمت کون وی بے بوتلو رولو مددو کے خلی چند دکی خدای مو بخوا دکا کار دا من جماعت کی شورو دے تاسو پخ پلو لید الحمدللہ او قرضداری دی پکی دا کار دیر پیسے پیو لگے او نورم پکی دیر کار دے نو پورا تعاونو کی الحمدللہ اس کو جماعت برا صفون مانزتا برابر شو عرضی داریم پکی چولی دی بس تاسو پا تعاون باندے جور شو من والا عام چندنہ دا وقت گوارے نو دا مارونو وی ما خام بیا علی سے بوئی کی دی ملمت اخپل مراد ندی پورا ما وینا وی رازا بوئی اتلم دوڑے را باندے اخوانا و ناغغا گو کون ما سو یر ایدب وی پدری مورز بیا ناستوم وی بیا ما خام شو نو علی سے بیا دا گوتی انیم چی ملمت علی اخپل مراد ندی پورا ما وی چی نا وی رازا وی دوڑے را باندے اخوانا نو پدری مشپی ران تا پوسو کچی ملمت دا کم زی او صد غرز دے چی دریش پیدل تا پروتے ایمی چیز خود بنو غفار قبیلی سل راغلی یار یو تپوس دا نکم خو اسی نا چاتالو نوی او غصر آتا نش علی سی راتوی وایا ال چاتا نوی وی چی دل تا یوالک دا پیغمبر دعوی کرنید ما رو رو لیگه چی معلوماتی رو رو خواه پورا خبر رو نلا نو پخپل را علم چی وسر میلاو شم وی علی سی بی چی بس لار دیو منتخا راگ مکا وزی مرگری ما یاریگا اوزا با دی وسر میلاو کم خو چی پلا رزو نو ما سر با یو زیزی خو اسی نسو گرامان دی شکیان نشی نو کما سوک دا سیولی دل چی دا پتا یاریدم چی غزار در باندیو نکی نو زبا دا متیازو پا بانا کینم یا با دا سپلی سمولو پا بانا ٹیٹیگم تو برا تنو درگی نیخ بازی چیو پی نشی جی دے مرگر وی پا داگا چلی نبی علیہ السلام لو رسول حضور پاک پا دار ارقام کی وی دا نبی علیہ السلام پا لاس باندی خودی ما تا پوسونو کل معلومات مواغشتلو اللہ ایمان را نصیب که مسلمان شو وی ما تو چی دا اللہ رسول دا دین حق دے کنا حق حق دے زکر تخو پاکی داخل شوی نوی دا دا خلقو نا پت والی دلتا منگا اسنازی ایما نبی علیہ السلام میں چی ما تلا دا خدای را طرف نا حکم ندی شوی کولاو ایلان وی چی زخو پی ورلو گورا یا پڑکی سونا یا روا او یا چی ایمان رولا سونا پڑی مضبوط شو وی دا بیت اللہ خواں کیو درے دم او ما دا طول و کافران و پا منس کی دے لانو کجا اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہدو ان محمد عبده و رسول وی کافر را باندی را پا ملشو او وی والم او دون زخمی کلم چی بے ہوش اکلم حضرت عباس را غیغت اخلاص کو او وی تاسو چی قافلہ یمن شام تزید دی پا قوم ملار دا نو کدا ملشو نو بیا بلوی دشمنی در تا پیخی قافلہ بمسین پا لار دی وی چی ہوش گر عالم بیا میلانو کا بیا او عالم خلقو بیا تی حضرت عباس دا نبی علیہ السلام تر خلاص کلا وی پدرین دل میں بیا چی غو عالم وی بیا نبی علیہ السلام راتا وی چی دا سیو کا چی زخپ الوطن تزا او کلا چی خدای پاک اسلام لگا لبور کنو بیا برازی دا یو یو کس دیر کسان خدای پاک مسلمانان کل یو ڈالا نو رب العالمین تا خدای پاک یو بل اعلان ورکا وانذر عشيرتك الاقربين وانذر عشيرتك الاقربين او واخفض جناحك للمؤمنين خپل نزدې قوم دی ویره الله دا عذاب دا لومبه خو پټ پټ تبلیغ درې کاله پټ تبلیغ نبی علیہ السلام خپل قوم ویره علی صاحب توی دا سیوکا ډوډۍ وکا او زما دا قوم مشران ناغون کا حضرت علی رضی اللہ عنہ ڈوڑے اکلا او دا نبی علیہ السلام چی کم قوم و داغی سلویخ کسان مشرانی ٹول لاغن کر او علی سے بتوی چی سیب داخو ٹول دا قوم مشرانی چی ڈوڑے والا کم ما سرخو سے نشتا
وی تا سر سدی وی یو سا غلدا یو سا درینیم کلو تا وی تقریبا او یو دا چیلے یو دا یورون پروت تی دا لاس دا لیچا او یو پیالے پیری وی بس اللہ با برکت وا چای نونے وی سلویخ کسان امراو استل وی یقینو کا چی اغا سلویخ تو کسان طول کی ناستل انو دا درینیم کلو سشے دی غلا او دا چیلے دا لاس گوخ بسو نئی وی طول پی مارشو اصلویخ کسان او ایشی پاتیم شو وی بیا نبی علیہ السلام میں چی دا پی پٹولو اسکا وی اغا یو پیالے پی پٹولو میں اسکل طولو اسکل او بیان پکی پاتی شو وی نبی علیہ السلام اس کوشش کئی چی دیر دا ایمان دعوت ورکی وی ابو لہب دا نبی علیہ السلام ترو وی اغا پوے ہو نو آغا گڑے وڑے خبر شورو کڑے نمبر چالا پا خبرو کے نورکاو او دا حضور پاک عادت مبارک بدو چی چابا خبر کولی دی بچے پو چی خلق با خاموش نو خبر بے شورو کڑا نو آغا مجلس خاموشے تا پرے نخوا دا یو شا اللہ گیا دیو علیہ السلام پا دے سوچ کے دیو چپ کی کا کہا جی یہ دا پاکی میں اس کے دے اسلام ایمان دا آوت پر کب ترم دے مشرم دے احترامیم کئی او اللہ گیا دے نو آغا چپ کی گی نا خوچی سنگے خبر اخلاص اکرین ابو لہب زی چیزو خلق پاس ہو ارو دا خبر موقع نبی علیہ السلام تا پی خنش پس ابے بیا پی دعوتو کن بیا ابو لہب و سردا چلو کن پا درین دلے بیا پی دعوتو کن بیا راغن کل ابو لہب بیا غصی خبر شورو کلے چی پیغمبر علیہ السلام تا موقع دا خبرو ملو نشی خوی او زیل چپ شنو زر پا کی نبی علیہ السلام میانس کی خبر وردن نکلا ای گورے زستاسو دا قوم کسیم دا چارواری ما دا چا دا ترزوی ما دا چا دا مامازوی ما ما خپی جنے ما لخدا یو خبر دین را کلے او دا غ دین دی چی دا طولو پیغمبرانو دین او دا ابراہیم علیہ السلام دین دی او دا دی بوتان عبادت پرے لے دا خو تاسو پخ پل لحظ جور کرلے دی دا خیر او دا شر مالک اللہ دے دا بوتان دین بچی مغوارے دا دی بوتان و نظامن مغوارے دا دین شفا مغوارے دا دین دا ضرر دا فکیدل مغوارے دا دین خیر مغوارے دا دین بارانون مغوارے دا عرص چی سمرہ خیر دے دا دا اللہ پلاس کے دے او دا شر دا چاپ قبضہ کے دے دا اللہ او دا خدای رسول زما پیغمبری اومنه دا پیغمبری اوم تا غر چی دا سمی در تاوی وی دا طولو نمخ که ابو لحب غصه شو او با دیر دیر آتاوی نبی علیہ السلام تا چی دیر دیر آگون کرد او دلیش پی دا خلق و وقت زائن که دا پیغمبر علیہ السلام سخت دشمنی دی بدبخت کرد او بیا دا صفا پا غنده نبی علیہ السلام اعلانو که بل حکم راغی وصدع بی ما تو امر چه دا کم حکم دا تکی گی اس کلاو اعلان شروع دا مخی خوب پٹو نو نبی علیہ السلام دا صفا گنڈے دا خان او طول خلق رو بلد طول راشے او خلق تیویا صباحا دا اغا وقت دا واس کی گی چه دا خطر اعلانی نو طول خلق کی ناستل او چه سو پخپل نو شورات لی نو کر رو لی لی دکہ دا نبی علیہ السلام کو خلق دیر قدر کاؤ دیر عزت و دیر احترام بے کاؤ چه سو چل خودیں نو ټول خلق راغلل د مکی د هر کور فرد پکې موجود دی نو نبی علیہ السلام متعجبه خبره کوي وی لبستو فیکم عمرا تاسو کې ما سلویخ کاله تیر کړی څه د پاسا نو کې تاسو د سنگ مونته ما نو ټول په یو جب آواز ور کوي وجدناک صادقا و امینا ته مونږ رښتونه و امانتګر مونته وی یو خبره د تدوی مکم رضا در تویم چی دا دی غنڈه نشات یو لخکر را روان دی او پا تاسو عمله کئی سرا دی چی تاسو وینه چی نشتا زما خبره با منه اغی و تبی یو بلکل منو پا مونگ لخکر را تیم نشی و مونگی نشی نشتا بیا ولی منه وی تا چی تا دروغ ندی بیلی وی خانو اینی لکم بین یده عذاب اینی لکم نذیر اینی لکم بین یدی عذاب اینی نذیر لکم بین یدی عذاب نه لستا سره د الله د لوی عذاب نه مخ یو يرون کرا غلی اشی دې بد کرا سه مصیبت ته جوړ کړی موبایل خلق بند سات دې ما د ټنګار کیو باجری په لګولې یما ته چې راځي موبایل ال ته بندو خیر ير شوی به غریب دی انسان دی یریږي د بندر نچل بنا وردی خیلی بعضی وقت پا انسان حیبت راشی نچل تیرسی
بل چاله ور کا بيدل بر خير خير انسان دي ګور دا غلطي دار چا نه کی انسان نه غلطي کی ما ته متوجه شي مصیبت خو دې موبایل کړه اوس هم چا تل ته بیٹک کی ما دوستان راغلی ما په خوا به خلکو در تسبیح پلاس کی اوس د تسبو په دې موبایل لاس تر هر چا زر لاس کی موبایل موبایل مون سره په خپل موبایل نه هر چا سره لوی غم جوړتي جوړ نو په دنیا په دې کې اخترم نو باید یو پسلی هیبت راشی خیر انسان لوگ بین مبئی بہر کیف خبر ادی پورے میں کولا چٹولو تے دعوت پر کلوم بے ابو لہب را پاسے دو پر نبی علیہ السلام دا کانی گزارو کر او خیرے و تو کتب بن لکا لکا لہذا دا خدای ردا سے دا سے کم انگ دیل بلی لی اللہ قرآن شریف کی پر نبی علیہ السلام خپش و آیت نازل کتب بت یدا لبی لہب و تب خدای دے ابو لہب حلاک کی دا خدای خیرہ خو بیا یقینی دا خدای خو چانا سوال نہ کی او دی ظالم نور ظلم سوناو کا اگر دا قوم لچی دعوت ورکو دی پکی رکاوٹ شو کلی لچی دعوت ورکو دی رکاوٹ شو نو دا پیغمبر علیہ السلام دولون دا دا پا بچو کوئی دنوے یا ام کلسوم او یو بی برقیا دا دا دو زامنو عطبہ و عطبہ پا اگوی وعدہ بی بلکی اگوی را لیلو نبی علیہ السلام تا اخبای لون پر خواد دی دیبانی علیہ السلام دیل خپش او دا عطبہ دا چی دا ابو لہب کم دا یو زوی دی او دا پیغمبر علیہ السلام زوم دی دیراغی او دا نبی علیہ السلام کمیسی او شلو او دا نبی علیہ السلام پا مبارک مخبانی لاری مبتکلی سپیرا نو حضور پاک وطی یو خیرہ اکلا دلنا وطا وی خدای دی پا سپی اخرا نو چی دی لار نو پلار تی علوی نو پلار پر پیدو شو ای بچه دا خیره خو قبول ده من خو سر لگ زیادی و کلونم و تا پریخان ده و بیا دا چل ده من کن اتفاقا دیتا گورا چه دوی پا یو سفر تا تجارت که دا غا وقت روان شو یو علاقه تا و رسیده نو ال تا که دمک ولا نو پا غا علاقه که چه کم مشران خلق و غی و تاوی تاسو غلط زی که خیمه خاخی کنی وی ولی وی دلتا در اندگان دیر زیاد دی او دا شپی اکسر هم لکی نا ابو لہب سره یرا شو نو زوی ته وی بچی تا ته خو خیرم شوی د سوک تر نه دی خبر خپل حفاظت کوا او دا خپل قوم ته وی وی زماره دی زوی بسو کی حفاظت کین ټول وته وی سیب مونږ به حفاظت کوو لري یریږي او که درندگان راضی نو په مونږ برازی مونږ سره تورشت مونږ سره دنګونه ته سنگ براشي وی نه زه په دې زوی یریږم هغه خیره پړه کې وخت چاته هغه نه کوم نو یو لوی ټیلا و پاغه د پاسه زوی لا دا کمبلی او طوله برابر بی بچه تا دلتا سملا او نور خلق گیر چاپی و چطولو تخکاری چه سوگ سشه دیو نخوری نو چنی مشپش و نو یو سپیر آغی زنگلی خلق و ددیو خدای پا خلق و خوب راوز نو دا یو یو کس خلب بونیای او نیغ زی نقد ابو لهب زوی عطبلا ورو رسید دا آغا خلی بونی کلا او چی بونی کلا نو سپی او چغوالا دیرا ویخ شو دو چغه کلی چې چغه کلی بس پی پی عملو کلا دا مره نیونی و چه ترسو قوم ورسیده بیه چیر پر کلی دا حضور پاک اغا خینه و تقبولش نو خدای دیخوا مخالفین و مخالفتم شروع او ریر کسان خدای پاک دا اسلام پا دیره کمرا داخل کلل نو گولی رونو دا اسلام دونه پاسانتیا ندی خورخا دیل نبی علیه السلام دیل لوی محنت کلی او ریر زیاد تخواری کلی نه او صحابه و دیر محنتو نواز کردی نو نور واقعات با این دا جمعه که در تاوی دعا که رب العالمین پنگ دا نبی علیه السلام پا نقش قدم روان که خدای دا حضور پاک دا دعا که چه دا خدو دا نبی علیه السلام دا کل دین خدای زمونگ نصیب که زمونگ جند و مرگ اللہ پا شریعت نصیب که رب العالمین هم دا دنیا و دا آخر خیرون نصیب که او چه سوک مریضان دی دار خان للا بیمار دعا و تو که نورم سوک مریضان دی اللہ طول شفا ورکی که سوک قرض دارانی او سوک تنگ دستی اللہ دا حلال رزقی نصیب کی مردگانو تم دعا و که دا غازیشاتم دعا و که چه اللہ مغفرت نصیب کی وارثان اللہ صبر ورکی او دنیا زلی خان دادم یو مرگری بیمار دعا و تو که چه اللہ والا روخ صحت ورکی سوک چه پدی مجلس کی اپا کورونو کی مریضان دی اللہ طول شفا ورکی دا دا کارخانون یو مرگری دی آغا زمونگ دا دیکی اسٹو خدمت که حبیب اللہ نمی دی دا آغا ما شمان نا جولا دی بیماران دی اللہ دی والا شفا ورکی خواه طول مریضان والا شفا ورکی اللہ تا زمونگ نرازی شی
خدای د دین د پاره مون قبول کړي، خدای د دنیا او د آخرت دواړو خوشاله نصیب کړي. څومره چې زمونږ دوستان د لرې لرې ځای نه راغلي دي، خدای ټول د دواړو جهانو خیرونو او برکتونو ورکړي. او خدایا تم د غمونو د دنیا او د آخرت نه په حفاظت او په امان کې وساته، او اخر وخت په خوړی دا کریمه نصیب کړي. لا اله الا الله محمد رسول الله. بعضی خدی مالدارانی بی بعضی غریبانان ایغی پیسی ورکری چی بنامون در قرآن شریف ختم ورکا، نو ختم در قرآن شریف دیو کی او ختم در ایسال سواب در پارا خوب پیسی غشتل خنه دی، او که بغیر در ایسال سواب نی در ملی در ایسال در سواب نی لاوی، نو غشتی پی هم شی خیر دی پروانشتا. یو خد در خپل خاون در اجازت نه بغیر بازار تزی، نه بازار تا دی بی پردی بازارون تا اکثر پگی بی پردگی و دا خاون دی جادت نه بغیر بندی. خد دا خپل سر ویخته کٹ کئی، دا خد دا پارا سر ویخته کٹ کول دا گناه دا نانا روا دی. دا اختلافی تا پوست بنا که ایمان پا چیت که خواه چه کم که داسی و دا علمو اختلافی اگه مانا زان نبیا تا پوست که اگه نبیا مسئله جوری گی. صحابه خلاف خبر کول دا خبره نه ده، د کوم صحابه چې قران شریف کې کوم فضیلت راغلی ده او دا غی فضیلت نسو کې انکار کی دا کفر ده، او سی عام صحابه په خبره فسق ده، لوی ګناه ده. دا خو دې پنځوش پته چې تا یو کس راځي ګل دي ابا دې په کې دا غرولې دي، دا خلافی خبرې دي. بعد یې ناتخوانان ده گانو پا شکل سندره وی دا غوی ناتو نوی دا گانو سر تشبیه گناه دا. سیگرت او نسوار بانده او دست نماتیگی خواه خو سکل خنه دی و چولیم خنی زانت ساتا.